د بلخ ولایت د مولانا جلال الدین محمد بلخي په ښارګوټي کې د کډوالو لپاره د استوګنیزو نمرو د ویش بهیر رسما پیل شو. د بلخ مرستیال والي مولوي نور الهادي ابو ادریس د دې پروګرام د پرانیستې په مراسمو کې وویل چې دا اقدام د بیرته راستنه شوو کډوالو د ټولنیزو ستونزو د حل په موخه یو مهم ګام دی او ټینګار یې وکړ چې اسلامي امارت د ټولو هیوادوالو په ځانګړي ډول د بیرته راستنه شوو لپاره د ژوند د غوره شرایطو برابرولو ته ژمن دی. مسجد ما شما افتتاح کردیم، این نمره را توضیحش شروع کردیم و سرکه را ما شما دیدیم. انشالله همین سرایی که از شهر میایه ایرم انشالله سرک قرش اینجا که است در آینده نظر گرفته شده و تمام لوازماتی که مکتب است، پانتون است، آینده مدرسه است، پارک سایه سبزش است و تمام جوانبش اینجا در نظر گرفته شده. د بلخ ولایت د کډوالو او بیرته راستنه شوو چارو رئیس په وینا د دغو استوګنیزو نمرو ویش د بلخ ولایت مقام د لارښوونې له مخې پیل شوی او په لومړي پړاو کې به د 1500 کورنیو لپاره چې له ایران او پاکستان هیوادونو راستنې شوي دي دغه بهیر ترسره شي. نوموړي زیاته کړه چې د راتلونکي کال د وریه حمل تر میاشتې پورې به شاوخوا 1000 نورو کورنیو ته هم د استوګنې نمرې وویشل شي. د مهاجرینو تعداد که چیرې په نفر د فامیل 15 نفر او 15 بیسوي ورته ورکول کېږي، همدا رقم که 10 و 10 بیسوي ورکوي، که 15 و 15 بیسوي. د تثبیت کمیټې له طرفه په بلخ ولایت کې 1500 کورنۍ تثبیت شوي دي چې په دا نن و سبا کې به هغه کورونه دلته راولو. دا شارکونه نن علني افتتاح شروع شوله. ورته مهال یو شمیر راستنه شوي کسان چې په دې مراسمو کې ګډون درلود د اسلامي امارت د مشرتابه له پاملرنې او ملاتړ څخه مننه وکړه او دغه راز دوی ته د ځمکو د ویش او د لومړنیو خدمتونو او اړینو اسانتیاو د برابرولو په پارې قدرداني وکړه. الله دې د دې څخه خوشحاله سي، موږ ډېر ځینې خوشحاله یو. دا جومات نوی جوړېږي، سرایونه دې پخوا لږ وو، 360 وو، اوس پر نفر باندې 100 متره مځکه راکوي. موږ ډېر ځینې خوشحاله، الله دې د دې څخه خوشحاله سي، موږ ډېر تشکری ځینې وایو. در اینجا به خاطر سرپناه ما دولت همکاری میکنه که از پاکستان آمدیم دیگه و خیر خوشحالی دیگه کار دوام دادم بیادر. ما بسیار از دولت راضی هستیم. یاد دې وي چې د مولانا جلال الدین محمد بلخي په ښارګوټي کې د اوسیدونکو لپاره د ژوند ټولې اړینې اسانتیاوې لکه اوبه، برېښنا، سړکونه، ښوونځي او روغتیایي مرکزونه په پام کې نیول شوي دي.